وایي چې کړنګ وهه ای جامه، کړنګ وهه ای جامه، کړنګ وهه چې وخوځي دا ټپ ولاړ وختونه مو، کړنګ وهه چې وخوځي دا ټپ ولاړ وختونه مو، توی شه چې وچیږي مسته وینه د رګونو مو، پیر شو له زنځیره راته زنګ د زنځیرونو مو، پیر شو له زنځیره راته زنګ د زنځیرونو مو، مینه حلالیږي په چړو د هوسونو مو، ډکې شوې په سرو اورونو خولې د سرو ګلونو مو، ونښتې سلګۍ غوټو رسو ته د دارونو مو، نو کړنګ وهه ای جامه، کړنګ وهه ای جامه، ډیوې مړې شوې او شپې ګورې شوې، کړنګ وهه ای جامه، ډیوې مړې شوې او شپې ګورې شوې، هورې راته ډمې شوې او ډمې راته هورې شوې. ډیوې مړې شوې او شپې ګورې شوې، هورې راته ډمې شوې او ډمې راته هورې شوې، ډېرې زامن زېږندې اغلې میندې بورې شوې، مات راته دالونه شول او پڅې راته تورې شوې، پیغلې د هېواد مې د یوې ټنګې مزدورې شوې، زړونه زموږ لوټ شول او سینې زمونږ چورې شوې، ټولې شړ وستلې که ګورې وریځې ګورې شوې، نو کړنګ وهه ای جامه، کړنګ وهه ای جامه، چې سر پرې شوه د قلم تنه، کېناسته د ګور ښځو ته تانده د عالم تنه، اوس مو د کوڅو چنو ته پرېوته د غم تنه، داړې د شیطان به درنه وخوري د حرم تنه، زخم درنه غواړي د دې زخم د مرهم تنه، هسې نه خپل ځان مرګي له ورکړي د دې چم تنه، تا که په یو غړپ را ژوندۍ نه کړله د دم تنه، نو کړنګ وهه ای جامه. کړنګ وهه ای جامه، چې د لیچو بنګړي شرنګ وهي، کړنګ وهه ای جامه، چې د لیچو بنګړي شرنګ وهي، پرېوینځه دا خیرې ګنې زړونه زموږ زنګ وهي، پیغله سندرغاړې د ژوندون مرګي ته چنګ وهي، کاش که دې له کړنګه د مینو کاسې کړنګ وهي، هسې ګنې خدای زده چې به سر د چا په سنګ وهي، هسې ګنې خدای زده چې به سر د چا په سنګ وهي، غله د پسرلو رانه اوس درمند د لونګ وهي، نو کړنګ وهه ای جامه، کړنګ وهه چې بیا د قدمونو سپینې ونښتې، کړنګ وهه چې بیا د قدمونو سپینې ونښتې، زړه کې د نیمزالو ارمانونو وینې ونښتې، ختلې هڅې مو د تګ په مړینې ونښتې، خپلې تېرې تورې مو په خپلې وینې ونښتې، ختلې هڅې مو د تګ په مړینې ونښتې، خپلې تېرې تورې مو په خپلې وینې ونښتې، اخ زما شیرینې ته د چا په مینې ونښتې، اخ زما شیرینې ته د چا په مینې ونښتې، کړنګ وهه ای جامه، کړنګ وهه چې ستا له کړنګه پرانیزو د پل لارې، کړنګ وهه چې ستا له کړنګه پرانیزو د پل لارې، پل د بریښ په پل کېږدو او پرېږدو د مزل لارې،
لمر په بام راوخیږي رڼې کړو د برجل لارې لوټ کړو د ژوندون په مېړنیو د اجل لارې یوسو د پامیر لیمه ته بیا د زړه د تل لارې نو کړنګ وهه یې جامه کړنګ وهه چې دلته د زور ټولې تنې پرېوځي کړنګ وهه چې دلته د زور ټولې تنې پرېوځي دغه نهیلو نیولی لاس له ځنې پرېوځي تور د جبر څپر یې د زور له ستنې پرېوځي ګل خوړونکي کسي یې د ګل په غنې پرېوځي ګڼ د کرکې اور ته دا جوپې از غنې پرېوځي نو کړنګ وهه ای جامه